چیر مطلب دری کالا دا محنت نہ بعد دا چکم پلے بٹن دے دا امریکا نہ مال ایز اے ایوارڈ را گلے دے صحیح دے پدری کالا کی تھینک یو سنگ چتا سو ہم ما گورے نو زما دا خبری مقصد دا دے چ زتا سو تو وخے ما چے یو شیش تا پروت تے ابل رزما یو کس یو ویڈیو وقت چ یارا دا فراڈ دے دا دو کی دی او پ یوٹیوب کی ارننگ نشتا او کامیابی نشتا ہو ساسو دا مخی دی چینل لے اگر تاسو ہم گو رہے ہو تاسو بے ہم سرچ کے علی خان آفیشل پنم باندی لازا تاسو تکلاو ما یو نو دا زوز تاسو تخیمہ دا چکل تاسو آمونگا چکم دے دا یوٹیوب اپ چکم سلور بٹن دا پا دیر رنگ کیوی صحیح دا گنا ہوں گو رہے ہوتا سلور پلے بٹن دے تاوی لیکی دا پا 1,00,000 سبسکرائبر باندی ملاوی گی چکل تاسو پا یوٹیوب کی محنت ہو گئی صحیح دا گنا دیر خلق دا سی جاپا یوٹیوب کی چکم دے داتا استخکاری مخامخ علی خان آفیشل ماشاءاللہ سم الحمدللہ زمون دا یوٹیوب پا کمیونٹی 1,00,000 سبسکرائبر چکم پرو شوی دی دا یونائٹڈ سٹیٹس چکم دے دا پارسل را ورسے دو چرتا تے مر گئی نو تاسو چکل محنت کوئی نو تاسو لبا دا دنیا دا گوٹ گوٹ نا چکم دے ایوارڈز رازی گیف پر ایسی خیر دا خو چونکہ سو خبتی چیزو نو زیادہ آگا نا کو ما خدا ایزا موٹیویشن تاسو تا خیما چی گو رئی اختانا صرف پا جنگ جگرو کی مخ کے مزو دا سی ایوارڈز و اخری دنیا تا وہ خواہی جمع پختانا میں یوٹیوبران جوڑا دے شو شکر نکی سگران خون دری محنت تے بس سے ڈیلی کانٹین اپلوڈ کو ایزان لے اخپل ٹاپک چوز کے صحیح دے کنا نو سو تھینک یو سو مچ آل آف یو ساسو دو ٹولو ہم دیر زیادہ مننا کو ماں چاچی سپورٹ کڑے ہم چاچی لائک را کڑے چاچی کمنٹ کڑے چاچی ویوز را کڑی دی نو دا غستا سو دا محنت سیلے دا او دا چکم دے سپیشلی ازر ڈالے کم تاسو ٹولو تا نو دا چکم زمان پر لاس کی دے خدا ستاسو هم دی ستاسو هم ډیره زیاته مننه کوم او ورګا مټایان هم خو دوی به مټایان کړی او تاسو ته اسی ګور نو اوس چې کوم دی وم کتلو ټاپکس زیات خلک نیگیټیویټی پاره منفي سوچونه کوم نه خلک نن د زړه د حقیقت ته میړو سره د اخره پورې ګورې نن د زړه د حقیقت ته کنسلی دی رد بد فساد جنگ جوړو لیکو ستي جوړي ها مطلب دے چې موږ خپل پوزېټیو پیغامات راوړو په کار کې چې موږ په کار وکړو او بیا تاسو ته امریکا نه د دنیا د ګډ ګډ نه تاسو ته تاسو کې ټول راځي او داسې ایوارډ راځي چې دا خو زه یو داسې اچیومنت به ولرم تاسو هم چې کوم د تاسو په فیوچر کې یوټیوبران جوړې دي نشي خخ کانټینټ اپلوډ کولای شي خدا به الله به کیږي تاسو سره درځي